Manera divina, eh? Eh? Thank you.
وجا کو جرګړې له بلیا مو بیا راشه لا سم پرسیدرې دا په لوي چې داسې ورته لیک کې را پرسیو دا دې کیچی اے تا واکه له نور اولو دا کوټی نه بدا ساده راځه اورې غا کولی ڈینٹ ہو کھل لگے ماشاءاللہ نہیں تو استاد سونا پرسی ٹھیک ہے اور دا خود دا ٹاپ کاری کرو ہا رنگ سال بابا دیس تا نیم پاسے پریس لے کیتا شتا ورتا